ورته فرمایي اے جبریل ته گواه اوسه چا هم چې عبادت کړی په تلاوت صورت کې په نفل صورت کې تراویح په صورت کې روزه په صورت کې زکات په صورت کې فطرانه په صورت کې په هر صورت کې چا چې زیات کړم اے جبریل ته گواه اوسه بے حساب او کتاب میں دا بخلی دی بے حساب او کتاب میں بخلی دی فرمائی چه سمرا اللہ ہرش پا اللہ افطار پا وقت باندے لس لکا خلق اللہ جہنم نو باسی او جمعے پا ساتوں کے پا یو سات کے اللہ پا یو منٹ کے لس لکا خلق اللہ جہنم نباسی چه کل دا اخترش پراشی نو چه سمرا خلق اللہ پا دیر میاشت کے بخلیوی فقط پا دے ایوش پا کہ اللہ بیا دومرا بندگانو تبخنا نصیب کی او داس فرشتے پا کروڑاو تعداد کے پیدا کری دی چا اول ورزنا اللہ رب کریم پیدا کری پا قیام اولاڑ سو فرشتے پا رکو کے سو فرشتے پا سجدہ کے سو فرشتے اللہ تا پا قادہ کے ناستے دے رب تسبیح بیانوی دستا او زما عبادت ضرورت رب تا نشت دے فقط عبادت ستا او ما کہو دے دے پارا چستا او زما رب لما نرازی ہو کرسی تا او ما رب لستا او ما نرازی گرزے گی دا سے رازی شی اللہ محبوب فرمائی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی چھے دے رمضان اخیرانش پراشی اخیرانش پراشی اللہ رب کریم جبریل رو واری جبریل تا فرمائی اللہ رب کریم مورد آدیس دیر خوگ دیستے زرگل دستا کے زیور کے عمل پہ باندے ہو کے نبی علیہ السلام فرمائی اللہ جبریل رو واری جبریل تا فرمائی اے جبریل مزدور تا دے سمیلاوشی جبریل عرض کے یا ربا مزدور تا دیاڑی مارتا دے پورا دیاڑی وار کڑا داشی یا ربا مزدور تا مزدوری کڑے دانا چا پا خوب روجا لانڈا کڑے دانا چشپائے تیرا کڑے پلوڑوی تیرا کڑے نا دانا دان دے دانا پوہی گی دا دے روجے اہمیت نا دے خوابا چو روجا وائی ستا